یو پنځه اصول داسې دي که هغه ښځه او خاوند په خپل ځان کې راوسته نو د کور دننه چې کوم زندګي ده دا به ښایسته شي، او که د کور دننه زندګي ښایسته شوه محترمو بهر ډېر کارونه به زموږ سم شي. ځکه اکثر نارینه د کور نه په جګړه بار ته راوځي، کور کې اکثر د بیبي لا سوال وخوري غریب، نو په بیبي کې وز نه رسی خو چې لومبې راځي جومات ته نو جومات په امام باندې مټ بیا صفا کوي. دارنګې بازار ته وځي نو په رکشې والا سره جګړه، دکان ته ورسي نو دکاندار سره بیا جګړه، په لار رواني نو بل لاروي سره په جګړه. ولې ابتدای د کور نه روانه شوې ده، د کور زندگی سم نه ده، د اصول مطابق نه ده. پنځه اصول داسې دي چې دې پنځه اصول مونږ پاسداري وکړه ان شاء الله العزیز زمونږ استادو د کور زندگی به ښایسته کیږي او سړی وړومبې سخاوت خپل کی، دی سخی، دی سخی کنجوس او بخیل سړی دی نه. او حدیث مبارکو کې دی پر راځي د بخیل متعلق چې بخیل سړی به د جنت خوشبوئی هم نه بیني، کم سړی چې بخیل دی. مونږ نارینه سخا کوي خو چې کله چا په مجلس کې ناسي بیا په ځان نه پیږي د بل نه قرض رالی شی به نوستل غواړي، خو چې کله د سخا ضرورت دی خپل بیبي له پیسې ورکې، خپل بچی له ورکې، د الله په کور کې لګې، د دین په ځای کې لګې، نو بیا مونږ چېرته پکې هغه زوړ لوټ ګورو ورکوټې لوټ ګورو چې سیبا پیسې زیاده ونه لګي. او کم نه کې چې نه لګول پکار دي هلته مونږ بیا په ځان نه پوهېږو، څوک یې د نومو نمود دپاره کوي. زما اتره زوی دومره پیسې نوستلې وې زه به پکې دومره نولمه، هغه د لسو ګټه نوستې وه زه به پکې د شلو ګټې نولمه، زه به درته ښیمه ولې زه ستا نه څه کم یم څه. تنافس پکار دی، سیالی پکار ده، په کوم ځای کې پکار ده الله د هغې پویه مونږ ته را نصیبه کړي چې مونږ وایو چې پلانکي جومات جارو کوي زه یې ولې نه جارو کوم، پلانکي 2 رکعاته نفل کوي شي زه یې ولې نه کوم، ولې زه د هغه نه کوم څه، دې کې صدقه کوي نو زه نشم کولی څه، دې کې د الله په لار کې پیسې لګوي زه نشم لګولی. سیالي په دې ځای کې پکار ده، مونږ سیالي د ګناه په کارونو کې سیالي کوو. نو فرمایي چې لومبې اصول دا دي نارینه دپاره چې ده کې د سخاوت دی پکې. دویم اصول چې دا نارینه پاک دامه نه زنانه هېڅکله دا نه غواړي چې زما خاوند دی بد چلنه بد چلنه بد عمله، چې دی پاک دامه نه د لمن پاکی د غلطونه، دی لکه د زناور په شانتې په هر څاروي پسې سترګې نه وړي، دی باوفایي د خپل زوجې او د خپلې ښځې سره د خپلې بیبي سره محبت دي. او دریم اصول هغه دا دي چې د نارینه دی د صفایۍ خیال ساتي. مونږ معامله الټه ده،
چې کله نارینه بار ته ځي پردي واده له نو بیا به کور کې ښه جامه او ښه کپړې اغوندي اوم لامبي ځان پاک هم کي چېرته عطر او سپری میلاو شي هم دو درې په ځان کوي عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ به فرمایل چې زه خپل کور کې خپل بیبي د ځان داسې د صفایي خیال ساتم څنګه چې بیبي خپل خاوند دپاره ځان پاکوي ځان ورته ښایسته کوي ډولې کوي خدا خبره ما تاسو ته ړومبي وي الټه پلټه چلیږي څلورم عمل هغه دا چې کوم د زنانو ذمہ دارۍ دي د زنانو ذمہ دارۍ چې هغه د نارینهو پای کې سکار نه وي اوس سالنې نن یې دال پخ کړي سبا یې غوښه پخ کړي بل ولې ساګ پخ کړي چې سره وړي او پخې خو ترتیب به خپل ورکي د زنانو خوښه ده یا سټې مې پاخه کړو نو زنانو په کار کې کار نه ساتل پکار چې کومې زنانو ذمہوارۍ چې کومې ذمہوارۍ پتا مقرر دي د زنانه جامه پیزار بچکے چې شریعت خلاف نہیں زنانه تک راتک غم خادی بچکے شریعت خلاف نہیں دا اللہ حکم پکې مات نشي نو دې تپوس خو بکې خو چې کومې ذمہوارۍ د نارینه نه دي زنانه ذمہوارۍ دي او نارینه پکې سکار نه پای کې په زور باندې کار نه ساتل پکار او په وړه وړه خبره باندې جنگ جګړه نه پکار لکه مالګه سیوا شوه مرچکي لږ کم شو لږ سیوا شو غوړي لږ کم لږ زیات شو په دې باندې جنگ جګړه نه ده پکار د کور زندگی به ښایسته شي چې کم اصول دی پنځم هغه دا دي محترمو چې دا نارینه دا عقلمند او هوښیاري صحیح عقلمند او هوښیاري قمقل نه بعضې بېوقوفه وي قمقلي نو قمقل سړی به هر ټیم په لوبو ټوغو کې نو څه فضول خبرې به کوي فضول میلس به کوي کور کې هم به ته خلک تنګي او بار به هم ته خلک تنګي نو کور خلک به وایي چې خدای دې دې اوس بار ته وباسي چې بار ته وځي او د کور خلک به وایي د بار خلک مړه چېرته کور ناست وي مونږ له مازغه نه خرابولی ولې بېوقوفه سړی دی قمقل دی په کم کار کې نه کار دی هغه به لټوي یو خبره به تا نه کړې او به ځانه لګیئ نو دې وجې نه عقلمند او هوښیارتوب دا نارینه لپاره لازمي اصول دي چې دی هوښیاري او عقلمند دي دا لازمي اصول دي پنځه اصول داسې دي محترمو چې هغه زنانه ځان کې راولي دا خو پنځه د نارینهو پنځه زنانو دپاره اصول دي دا زنانه په ځان کې راولي نو د کور زندگی به یې ښایسته وي پای کې لومبۍ خبره دا ده چې دا زنانه دا پاک دامن وي دا پاک دامن وي د خپل خاوند نه علاوه د بل چا سره څه قسم تعلق نه او پاک دامن بی بی هر سړی خوښوي خو افسوس دا دی چې مونږ غواړو چې پاک دامنه دي خو د بل پاک دامنه زنانه د هغې د عزت د تار تار کولو کوشش کوو هر ټایم کې خپله پاک دامنه غواړو او د بل هغه تار تار کوو د هغې عزتونه نو پاک دامنه بیبي له پکار دي چې د خپل خاوند سره چې کم تعلق دی تا تعلق د بل چا سره نه د خپل حیا خیال ساتي د خپل پردې خیال ساتي دا لومبي اهم اصول دي او دویم نمبر اصول دا دي چې دا دی عقلمند دی عقلمند داسي خاوند پس خبره خوشحاليږي پس باندې ناراضه کیږي سیر طبیعت خلاف دي سیر طبیعت موافق دي دې ته قتل پکاري او خيار خزه داسي بعض خزي خپل منمانی کوي
خپل منمانی کوي نو روزانه وال خوري. او چې نه هوښیارۍ د خاوند چاهت ته وګوري زما خاوند پسې خوشحالېږي، څنګه کپړې چې زه والم نو خوشحالۍ، کم کلر والم خوشحالۍ، هغه شان د کوي خاوند یې خوشحالۍ. کور کې جنګ جګړه په دې یو خبر ختم شي. نو هوښیاره ښځه پکاري او هوښیاره ښځه به د خاوند هم عزت بچ کوي او هم به د خپلو بچو خیال هم ساتي. هوښیاره ښځه. دریم نمبر اعتدال وای، اعتدال والی میانه روی کوي، د کور خرچه کې اعتدال کوي. څنګه چې سړی لګول کوي داسې ښځه هم لګول نه کوي، بلکې بچت کوي، احتیاط کوي. څه کوي؟ احتیاط کوي. غوړي چې څومره پکاري لږ کم اچوي، دارنګې مساله څومره پکاري لږ یې کم اچوي. روټۍ اوړه د ضرورت مطابق هغږي، سالن د ضرورت مطابق پخوي، کپڑے د ضرورت مطابق اخلي، بقدر ضرورت اخلي. داسې نه یخنۍ لپاره 15 جوړې والی. ښځه سخاوت کوي که نه، نو جوړه علي په 18,000 روپۍ جوړه واغسته، یو نه 3 والی. بیا به څه کوې؟ سخاوت په ښځه کې ډېر نه وي، خو د کور په خرچو کې د الله په دین چې لګې، بیا که نارینه دی او که زنانه دي، دا سخاوت والا پکاري. دې کې بیا بخیلتوب نه دی پکار. نو ښځه به د کور په کارونو کې خرچو کې به میانه روي کوي، درمیانه اعتدال والا وخت به تېروي. بیا به کور کې غوړي هم زر نه ختمېږي، چینی به هم زر نه ختمېږي، او بیا په دې ګرانه ګرانۍ کې زر ختم کا، روزانه به جګړې. نو د کور جګړې به کمې شي. کوشش کوي څومره پیسې وله ورکړی شي د هغې نه لږې شان دې بچت کوي، لږې کیدي ضرورت په ټیم کې پکار راشي. بیمار شو، بل څه شو، بل څه شو، پای کې پکار راځي. نو اعتدال والا وخت تېروي. او ورپسې اصول دا د صفایۍ خیال ساتي. ما تاسو ته مخکې ووې معامله د نارینه هم الټه ده، د زنانه هم الټه ده. زنانه چې کور کې نو پواړه به ګرځي، سر به تړلي کلک کلک په 3 کپړو باندې. او چې کله ورته وایې چې راځه دلته پلانکي کره ځو لږ شانتې تپوس چې هغه وکړو، نو بیا په 1.5 غنټه کې نه تیارېږي، بیا بیا نه د سر دړي او نه بل څه تکلیف وي. او په 1.5 غنټه کې بیا تیارېږي نه د لنډ ګاونډ غم خادې دپاره، ځان دومره سنبالي. شریعت چې کوم طریقه ښودلې ده هغه دا چې زنانه به په کور کې خپل خاوند دپاره ځان صفا ساتي. ډول سنگار به په خپل کور کې چې نامحرم وکړه نه وي، په کور کې چې نامحرم نه وي، لیورځې یا نور رشته دار چې هغه دانی کور کې، نو زنانه به ځان سنبالي خپل نارینه دپاره. او کدای نو بیا هم د صفایۍ به خیال ساتي، خو د پردې هم به خیال ساتي کور کې. او د شریعت حکم دا دی او طریقه دا ده چې چرته ځي زنانه دا به خوشبو نه لګوي، دا به آواز والا سیزونه ناچي، داسې بنګړي چې هغه آواز کوي، په خپو باندې داسې پانزیب چې آواز کوي، کپړو ته داسې لاندې ورته کنارې راځوړندي ګونګروګان پکې چې هغه آواز کوي. دا شریعت منع کړي دي. په داسې ښځه باندې د الله لعنت ورېږي چې کومه ښځه راوځي نارینه ځان ته مایله کوي، په خپله نارینهو ته مایله کېږي، یا خوشبو لګولي په نارینهو په خوا، تېره شي داسې ده لکه دې چې زنا وکړه، بدعملي چې وکړه. دا دې مترادف او یو شانتې ده. زموږ زنانه به کور ترتیب څنګه وي تاسو ته پته ده، او چې کله بار ته وځي تفصیل دې ضرورت نشته، تاسو ته پته ده. محترمو، ورپسې 5 نمبر اصول دا دي د زنانو دپاره چې زنانه په کور کې د خپل خاوند
داغه چې سمال او متا ده داغه خیال ساتي، بچی دی داغه تربیت کوي خیال ساتي، داغه والدین دی خدمت کوي خیال ساتي، د کور نور لوخي لرګي دی حفاظت کوي او خیال ساتي. نو دا زنانه به د نارینه سره نه په جګړه کېږي، داسې نارینه به د زنانه سره نه په جګړه کېږي، یو بل سره به جګړې نه کوي. د کور زندگی به دا ښایسته، دا به د سکوني، دا به د خوشحالوي. الله رب العزت موږ تاسو ته د دین په دې اصول باندې موږ تاسو ټول ته عمل لا نصیب کړي.